الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض
यदऊकुम लियगफिर लकुम मिन ज़ुनूबिकुम वयुअख्खिरकुम इला अजलिम मुसम्मा। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अगरचे बुत हैं इस कौम के आस्तीनों में, अगरचे बुत है इस कौम के आस्तीनों में, मुझे है हुक्म अज़ान ला इलाहा इल्लल्लाह। जिस खेत से दहकान को मुयस्सर न हो रोज़ी, जिस खेत से दहकान को मुयस्सर न हो रोज़ी, उस खेत के हर खोशे गंदुम को जला दो। दरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज़ीज़ानो, द बाजवड़ गयूरू मुसलमानानो, मशरानो, कशरानो, नौजवानानो और गेर चापेर पकली के द रब्बुल आलमीन द कलाम और दो तनास्तो खैंदो और मैंदो। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व सहबिहि वसल्लम पखपल पाका और मुबारक वैना के फरमाई लीदी, बदा अल इस्लामो गरीबन व सयऊदु कमा बदा फतूबा लिल गुरबा। पैगंबर पाक फरमाई च द इस्लाम खबर ख्वग सही, द अल्लाह और द रसूल खबर आला सही, द कुरान खबर पाक सही, दावत इल्लल्लाह प्रोग्राम बेहतर सही, द दे तमाम खुबयो बावजूद चे कलाम द अल्लाह खोग दे, सरद दे चे आला दे, सरद दे चे रबता बलना डेर गरदा, खुद दे तमाम खुबयो बावजूद पैगंबर पाक फरमाई चे इस्लाम ना अशना दे। वसयऊद कमा बदा, पैगंबर पाक फरमाई च डेर ज़रब ब्यादा से वख्तराशी च ना अशना बशी। फतूबा लिल गुरबा, खुशखबरी दा दहागो खल्क द पारा च हागा खल्क ना अशना गणी, खुशखबरी दा दहागो खल्क द पारा च खल्की स्पक गणी, खुशखबरी दा दहागो खल्क द पारा च खल्क वर्पसे द दीन प वजह प्रापेगंडी कई, खुशखबरी दा हागो खल्क द पारा च हागा द अल्लाह दीन द पारा कुर्से न कुशी, खुशखबरी दा हागो खल्क द पारा च हागा द दीन द पारा ओशड़ले शी, खुशखबरी दा हागो खल्क द पारा च हागा द दीन प नामा बदनाम शी। वले नेक नामे लखो खल्क तैयार दे, कचा तवाई ची रूसे शाखो नुम्ब मिलावशी, सड़े बवाई लब्बैक,
یره جی هندوشا خو کرسی با ملاوشی خلق بوائی چه لبیک کچاتا وائی چه رورا یهودی شا طالب سیٹ او نوم او شہرت ملاوشی خلق بوائی چه ٹک دا پیغمبر پاک فرمائی فطوبا للغرباء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا قربان شما پنزل سوا کال مخ کے زمنگا غوگونا کولاو کڑل منگتے لارو خودلا دیتا راہ بروائی دیتا رہنماوائی کچر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ننا څوارلس نیم سوه کاله مخکې دا خبره نوی کړې نو ننا شپېته کاله مخکې تبلیغیان چې د دین په نامه باندې ډېر سپک شوي وو د دین په نامه باندې خلقو د جوماتونو نه شړل د دین په نامه باندې خلقو ورپسې پراپېګنډې کولې د دین په نامه باندې خلقو وی چې دې له امریکې نه پیسې ملاویږي خلقو بویدا دا انگریزانو ایجنٹان دی چا بویدا دا جہاد منکرین دی چا بویدا قرآن نمانی چا بوی چی دوی دا قرآن پا زیبان دے فضائل اعمال راغستے دے دوی دا محمد الرسول اللہ پا زیبان دی الیاس رحمت اللہ علیہ راغستے دے ڈیری پراپیگنڈی وی لیکن قربان شمد تبلیغیانو نا قربان شم د حق پرستونا قربان شم توحیدیانونا قربان شم د رب د پارا بیزت کیدن کو خلقونا د رب د پارا کرسیونا کوزیدن کو خلقو لد شاباشوی دا غوی پا ذہن کے دا خبروا چھ بدأ الاسلام غریبان فسيعود كما بدأ فطوبى للغرباء اے خلقا کچرد جناب محمد مصطفیٰ دا یو حدیث مبارک نوے چاب پرپیگنڈ نوے وڑے چوک بد دین دا پارا جان نو زلیل کڑے ہر سڑی بوی چیز بیزتی ولی خوخا کما زو ولی د جماعت نو شڑلے شما زو ولی حق کارو کما چی خلق رات بدوائی لیکن جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم څوارلس نیم سوه کاله مخکې منګله داسې دارو راکړل منګله داسې علاج خود منګله داسې لارو خودلا چې اے خلقا تم تو پھولوں کی خریدار نظر آتے ہو اے خلقا تم تو پھولوں کی خریدار نظر آتے ہو مگر میرے دامن میں تو کانٹوں کے سوا کچھ بھی نہیں اے خلقا تاسو د عزت تلاش کے گرزے اے خلقا تاسو کرسے پسے گرزے اے خلقا تو دینوں پسے گرزے چھ زد امیر سیب شما زد ناظم صاحب وما مال دینو محاصل وی خلق دی وائی چی دا دا یو جماعت امیر دے یرجی دا ناظم دے یرجی دا نائب امیر دے یرجی دا نشر و اشاعت والا دے پیغمبر پاک فرمائی فطوبا للغرباء کرسیوں پہ چڑھنا کمال نہیں ہے دین کے لیے کرسی سے اترنا کمال ہے عزت مندل کمال نہ دے جان بیزت کول کمال دے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغا حسین و جمیل شخصیت آغا مقام و مرتبے والا دمرا لویا مرتبہ دا یو شاعر وی وشق من اسمه لیجلہ فذو العرش محمود وهذا محمد اے پیغمبر آزب سستا دا مقام سندر وایما
زبا چستا د مقام شعرون وایما زبا چستا مرتبه خلق تخایما رب تا دمرا گرانی چه خپل نوم نه ستا نوم جدا که آغا برا محمود دے او تا محمد اے پیغمبرا مدد یو دا د محمد مصطفیٰ محمد او د رب العالمین محمود کی آغا ٹکی دی چکم ٹکی د جناب محمد مصطفیٰ نام کی دی رب العالمین د خپل نوم سرستا نوم یوزے کو وہی چاند سے تشبیہ دینا یہ بھی کیا انصاف ہے اس کی منہ پر چھائی یا مدنی کا چہرہ صاف ہے اے دبا جوڑ خلقا خوگی خبر نکو ما ڈیرا زمان پا خوگو خبرو تیرا شوا ڈیر پالشونا ولگے دل ہر مولا رازی منگلا چمک لگئی ہر سڑے رازی منگلا مسکہ لگئی اے خلقا زد ترخو خبر و شوقین یما ما سر خوگی خبر نشتا دا رب خبرہ آغا کٹ کڑی خبروی آغا پریکڑی خبروی آغا سخت خبروی پیغمبر پاک فرمائے بدأ الاسلام غریبا دا اسلام ابتدا دا سے حالت کے شویوا چی احکام دا رب العالمین با سنت دا محمد مصطفیٰ با خلق لا ناشنا لگے دل دین خبر آغا دا چی خلق وی چی مڑا دا ٹول دنیا سوئی و دے سوئی دیتا دا دین خبر آوائی چی و خبر ٹول دنیا خوخ کی چی وی مجمع تا لاکون خلق راشی اے خلقا چی یو تقریر تا دا لکونو خلق رازی پوئے گا چی دا دا رب خبرے جواب راکے دا دا رب خبرے الک الک پزورو آئے دا دا رب خبرے ولی جناب محمد الرسول اللہ نخکل مخ بجوڑیانو چالی دلے دے لگ جواب راکے دا محمد مصطفیٰ نخکل خل چالی دلے دا محمد مصطفیٰ نخوگ جبا چالی دلے دا محمد رسول اللہ کلا قرآن و یاسین کلا قرآن و یا ایوہ المزمل قربان دے شمع داسی نبی چھ رب العالمین دی نمناخلی پسفاتو باندے دستائی لیکن سرد دی چھ جبہ خوگوا اے دی چھ خلے آلاوا اے با جوڑیانو سرد دی چھ پروگرام دیر شفافو سرد دی چھ مسئلہ پاکوا اے با جوڑیانو حجاز پزمک کی محمد مصطفیٰ سرا ملگری ڈیرو او کلگ دیر لگو فطوبہ للغرباء پیغمبر پاک کو فرمائل اے تبلیغیانو اے حقیقی معنی کے مسلمانوں اے در اشتیا پجامہ کے درب منن کو تاسولا دے خوشخبریوی پا دے لگوالی تاسولا دے خوشخبریوی دے خلق پا بے عزتیو تاسولا دے خوشخبریوی دے پراپیگنڈو ولی کچر تا دے دنیا پشان ہر دیگچی سرستا سمون رات لے ہر چا سر پا ہر پروگرام جوڑوے نو ہر طرف نہ بدستا صفتوں کے دل توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے رب العالمین باہغ خلق العام
چې څوک د الله د دین د پاره بی عزت شوي دي په کاڼو ویشتي شوي دي جماعتونو نه ایستلي شوي دي پراپیګنډې ورپسې شوي دي الله جل جلاله با ټول روز محشر کې خلق له د هغه تعارف کوي یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے اے بنی آدمو دا ټولی دنیا نه چې تنه تنهاو دا یوازې چې هر چا به په کاڼو ویشته هر چا به ورپسې خبرې کولې دا د چا دپاره لاس می تړي جیل ته می بیایي لاس می تړي جیل ته می بیایي خف اپنے نیم د جانان په چلان زمان اے خلقا حسینو خزو د پارا بدنام دل خو خلق زده کړل کرسی د پارا هر زلالت نه تیرې دل خو خلق زده کړل رشوت د پارا د هرې بې عزتې مخلې دل خو خلق زده کړل ځمکې او د جایداد د پارا عہدی او د کرسی د پارا ښکلې ښځې د حصول د پارا مال او د دولت د حصول د پارا خلقو خاورو کې لوغړېدل زده کړل چمچه لګولې زده کړل بې ضمیره کېدلې زده کړل ای غیرو بجوړیانو رب د پاره بې عزته کېدل زده کې د چا د پاره بې عزته کېدل د چا د پاره بې عزته کېدل د رب د پاره بې عزته کېدل د رب د پاره خرابېدل د رب د پاره کلي نه ایستل د رب د پاره پراپیګنډې دا ډېرې خوند کوي مجنون ساده عاشق دی د دنیا پیغمبر نه دی نبی نه دی داعی نه دی قرآن نه ډېر خبر نه دی عام ساده عاشق دی مینه ته زده کا عشق ته زده کا مجازی عشق نه د حقیقي عشق تلاش وکا هغه یوه ورځ د لیلا وی دا عادتو چې هر چاله به کنډول کې وظیفه ورکوله فقیران به جمع شول لیلا به راووته هر یو فقیر له به لږه لږه وظیفه ورکړه یوه ورځ مجنون وی چې زه نن خو تم کاسه والا دیدار به وکې د مجنون مقصد وظیفه هلکه د مجنون مقصد وظیفه هغه خیټو عاشق نه و کہتے ہیں لیلا کا یہ دستور تھا بھیک دیتی جو آ جاتا گھر پہ گدا ایک دن مجنون بھی کاسا ہاتھ لے جا پکارا کچھ مجھے للہ دے آئی لیلا اور سبوں کو کچھ دے دیا اے خلقا لگنداز د مجنون او د لیلا او گورے آئی لیلا اور سبوں کو کچھ دے دیا ہاتھ کے مجنون سے کاسا بھی لے لیا هغې ته پته وه چې دا ټول د خېټې دپاره راغلي دي هر چاله یې وظیفه ورکړه لیلا ولګېدا مجنون له وظیفه زیاتی کاسم ته واغسته لیکے دے پٹکارا زمین پر ایک بار رقص میں مجنون ہوا بے اختیار لیلا چې کله کاسد مجنون د لاسه واغستا په دې ځمکه باندې ورته وویشتا دا نور پیټ پرسته خېټ پرسته غیر چپیر ولاړ دي خوشحالیږي یاره زمونږ خو عزت وشه د مجنون ډېره غټه بې عزتي وشوه زمونږ ډېر عزت وشه د مجنون بې عزتي وشوه اے خلقا
کچا کی دل تا دن څه شیوی سوچ پہ کوا د هرې خبرې نشاندهی ضروری نه ده. لیلا ته پته وه چې دا د خېټې مجنونان دي، د خېټې شی ورکه. اے خلقا رب خود لیلا نه هم ډېر زیات پیدلو والا دی. څه ایمان لرې لیلا نه ډېر پیدلو والا دی او که نه دی؟ لاسونه پورته کې. الحمدلله. یا الله د باجوړ والاو ته دغسې کلک ایمان نصیب لره. ربه د غلو د ډاکوانو نه موږ وساته. ربه د توحید په نوم د دین په نوم د لوټونکو خلکو نه موږ خلاص کا. رب خو بیا ډېر زیات موقع شناس دی، نبض شناس دی. ولې د انسان ډایګرام چا ترتیب کړی دی؟ اصلي موجد دی هغه دی. کم ډایګرام چې کم انجینیر جوړ کړی په هغې ډایګرام به هغه انجینیر څنګه نه پوهېږي؟ الله ته کله چې خلق ودرېږي رب ته ولاړ وي اللہ اکبر، صف کے 1000 خلق ولاړ وي، درس کے 1000 خلق ناست وي، دعاګانو کې لکونو خلق لاس پورته کړی وي، هر سړی غوښته کوي. څوک وایي ربا رزق راکا، څوک وایي ربا ښځه راکا، څوک وایي ربا بچی راکا، څوک وایي ربا مال راکا، څوک وایي ربا عہده راکا، ربا نم راکا. څوک څه غواړي او څوک څه غواړي. رب العالمین خلق پیجنی. د چالا من ته مال ورچي، چالا ښځه ورچي، چالا کور ورکي، چالا عہده ورکي، چالا یو شی کله بل شی. لیکن چې کم یې بنده دی اغلا جلے کے کلا تکلیفنا، کلا مصیبتنا، کلا مشکلات. عشق دے کنا جا پکارا کچھ مجھے للہ دی، آئی لیلا اور سبوں کو کچھ دے دیا، ہاتھ کے مجنون سے کا سبھی لے لیا. لیکے دے پٹکارا زمین پر ایک بار، رقص میں مجنون ہوا بے اختیار. خلق خاندی چی بیزتی وشوا، مجنون پر ڈبل ڈبل گڑی گی رقص کئی. ڈانس شروع کد ڈیر د خوندنا، ڈیر د خوشالینا. خلق چغی جوڑی کے مجنون عام. تب کہا مخلوق نے اے مجنون عام، رقص کرنے کا تھا اس جا کیا مقام. ورتوی مجنون دا خود خندا او د گڑے دو زین دے. طالب مڑے دل پکار دی، در نے وہ شڑلے، وظیفہ در نکڑا، کنڈولے دل پس مکویشتا. اے بے شرما تلا گڑے گی، تلا خان دے، تلا خوشحال ہے. مجنون جواب واورا. تب کہا مجنون نے یہ بلا ہرگز نہیں یہ ناز ہے. تب کہا مجنون نے یہ بلا ہرگز نہیں یہ ناز ہے، یہ بھی تو عاشق کا ایک انداز ہے. اے خلقا سوک چی دو گی دی اغولا باوہدی ملاوشی، سوک چی د نوم دی اغولا بنوم ملاوشی، سوک چی د مرتبی وگی دی اغلب مرتبہ ملاوشی، سوک چی د خزو دی اغولا بخز ملاوشی، سوک چی د چشی وگے دے آغا شیان باورتا ملاوشی. توحید د چاچی زولنی خوخی دی، د چاچی بیزت خوخی دی، د چاچی سلویخ کالا آغا د قوم اعتماد جوڑ کی. اخلاق و پیکر، اعلی اخلاق، بہترین شخصیت، خلق سراراشا درشا.
ټول معاشره کې نبی قدردان سړی وي چې د خلقو اختلاف راشي څه اثر شوی دی تا نه څومره خلق متاثر دی ستا کم عادت بدل شوی دی ستا کمه حولیه بدله شوې ده ستا په ژبه څه اثر شوی دی ستا په خولې څه اثر شوی دی ستا په شخصیت څه اثر شوی دی که شوی دی خو ډېر اعلی که نه دی شوی خو تباهي که نه تباهي که نه یې تباه باجوړیانو چې تباه نه شو چې شی نه شو چې تباه نه شو داعی د حق نبی بشیر و نذیر وی خوشخبری خلق له ورکوي په ښو کارونو خو په بدو وله یره ورکوي مولا د پیغمبر وارث دی په کار دی چې خلق ویروي باغونه دې نه ښیي یوازې خلق دې ویروي عزیزانو یاد وساتئ دین د پاره بې عزته کېدل دین د پاره لوغړېدل په خاورو کې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکی په سنگلا خزمک کې حق خبره کوي خلق توي ابو جهل څکولو والا لا اله الا الله اے د باجوړ والو لا کی یوازې د بت پرسته رد نه موجود لا داسې لا دے چې دی کی ژوندي خدایان مړه خدایان بوتان معبودان باطلا ملائکو معبودان انبیاو نه جوړ شوي معبودان اولیاو نه جوړ شوي معبودان استازانو نه جوړ شوي معبودان لیډرانو نه جوړ شوي معبودان مشرانو نه جوړ شوي معبودان مور پلار نه جوړ بوت او استاز نه جوړ بوت دا د الله په لخته باندې شي لا اله الا الله خلق د دې په کلمې مقصد ځان پوي کې دا تشلامونه نه دي دا تشلامونه نه دي دا ورد نه دی چې پیر صاحب دله درکه چې سل ځله ووایا 1 کروڑ ځلې ووایا خو چې په مقصد دې تر څو پورې عمل نه دی کړی په تا کې او په مودي سرکار کې څه فرق نشته خو چې پیغمبر علیه السلام کله اعلان وکړو چې لا اله الا الله ټولو نه اول یې تر پاسې د ابو لهب لوی سړی و معمولی سړی هلکه د دنیا په اعتبار سره معمولی سړی سید و سردار و عبدالمطلب زوی و بنو هاشم خاندان سره تعلق لرو قریشی و دا هغه کنانا بن عدنان بن قصی بن کلاب د خاندان و لوی بلاوا د حسن و جمال دومره ښایسته و چې ابو لهب به ورته وي د اور شغله وه تک سور تک سپین دنګ لوړ ښایسته ځواني اعلی نسب تره د نبي بنو هاشم خاندان سردار تبا لك یا محمد الهذا جماعتنا سائر اليوم ټولو ناولې ووي خبردار تا زمونږ د قوم د ټولو متحد تنظیم نه خلاف وکړ خلق وایي چې لات منات عزا هبل ته وایي چې لا اله الا الله نه دا څه کولی شي نه دا څه کولی شي تا ته به پته ولګي چې ابو لهب څه کولی شي که نشي کولی تا ته به پته ولګي چې ابو جهل څه کولی شي که نشي کولی اے پیغمبر علیہ السلام با یک زبان ہو کر صرف دائے لا الہ الا اللہ
न अबू जहल न कीगी, न अबू लहब न कीगी, न अबू तालिब न कीगी, न अबू सुफियान न कीगी, न हिरकल न कीगी, न कैसर न कीगी, न किसरा न कीगी, न लात न कीगी, न मनात न कीगी, न उज़्ज़ाबे न कीगी, न हुबुल न कीगी, न दाता कुछ करने वाला, न पीर कुछ करने वाला, न मोर प्लार्स कवलो वाला, न लीडर कवलो वाला, न मशर कवलो वाला, बल्कि कवलो वाला चोक दे। इस बात को सीखने के लिए कुरान आया है। बस कुरान दगे व खबर खाई, कुरान दे व खबर खाई, अलमुंज दे खबरे यो निशान व अलामत पमांज की नूर हिच नश्ता, रोजा की नूर हिच कमाल नश्ता, हज के बल हिच कमाल नश्ता। द अल्लाह ची चुमरा हुक्म नदी दा द ला इलाहा इल्लल्लाह अमली तफसीर दे। बस जिमा ऐलान करे ची निश्ता लायक दे इबादत मगर यो अल्लाह दे। द दुनिया खलक रब्बुल आलमीन, मलाइक, जिन्नात, तमाम मखलूक पर तमाशा दे चे खात यो अल्लाह माबूद गणे। आओ खानो अल्लाह वेली दी ची मुंज वका मंग बदी गुरी छुते कयो कना अगा उदरीगी मुंज कई खल्क तखाई ची मा ला इलाहा इल्लल्लाह वेले वर्ता वलाड़ियम खासा बगोरम ची तागला रोको कवी दगा दे उमे का गोरम त सिजदा लगावे दगा दे उमे लगावला ज गोरम अगद पारा क़याम कए दगा दे उमे का ज गोरम द हगद पारा बैतुल्लाह लजी दगा दे लाड़म ज गोरम द हगद पारा नहर तेरवे दगा द तेरा मिकड़ा ज गोरम द हगद पारा विना तोयवे दगा दे तोया मिकड़ा ज गोरम द हगद पारा बल वजने दगा दे उमे वजलो ज गोरम द हगद पारा बीजत की दल गवाड़े दगा दे बीजत शुम ज गोरम द हग पनुम कले प्रेदे दगा दे प्रेम खो हिजरत दा टोल द ला इलाहा इल्लल्लाह च शे दे अमली तफसीर और कुछ भी नहीं। कयो सड़ी के दा तमाम अलामात वी हकीकत द ला इलाहा इल्लल्लाह ना खबर दे इस माना न लरी हिच माना न लरी तश अलामात थी द दे दा मिसाल दे लक पदी कमरा बांधे लो या झंडा वो लगावे ओ ब्यावर बांधे ओली की GHQ दे कमरे ने GHQ जुड़ीगी हालांकि जुड़ीगी या और बांधे ओली के इस्लामाबाद जुड़ीगी अलामत इश्ता खुशे नश्ता ए खल्का असली शे जान के पैदा के अगद ला इलाहा इल्लल्लाह रूह पैगंबर पाक करा गए तमाम ज्वंदो बुतानो औ मड़ो बुतानो ने बैकाटो को बुत सतवई अरमान दे यो माशुके ता यो आशिक खत लिखी और खत के वर तब सो खबरी बली के या बैवली की या बदवली की या बसली की डेरे लिखे शे अलग के जवाब खोरा कवे कर सोक चिवगी एला सुना पोर तक सोक चिस्तड़ी एला सुना पोर तक सोक चे तंग एला सुना पोर तक नु सोक चे नारे न सड़ी एला सुना पोर तक चे नारे न नु लग पर जोर खबर कर यो सड़े खपले माशुके ता खत लिखी जान सर सूच कई दाउलिकम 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 यार पदेबा पुयशी कना दाबे समझ के राशि कना ब्या पाखिर की यो शेर वतली की शिदा खबरी खुटूली निशी लिखे यो शेर वर्तली की आगवे क्या सुनाएगा ये कागज का टुकड़ा क्या सुनाएगा ये कागज का टुकड़ा मजा तो तब है इसे मेरी जबान लग जाए वही चे मड़ा दा कागज बताला जमा चहालू न आई अरमान दे चे दे कागज पूरे जमा जब वे चे मा ताला खपल हालात बयान कड़ी वे ऐद बाजवड़ खलको जड़ में ग्वाड़ी चे जतासु सरा दलता वे
ما تاسو لا درس قرآن کڑے وے چھ ما دا لا الہ الا اللہ نقش در تخود لے وے چلے آتے ہیں روزے پر ہزاروں درد دل کہنے چلے آتے ہیں روزے پر ہزاروں درد دل کہنے اجازت ہو تو میں بھی داستان غم بیان کر دوں لگو نزتا صلی سی معمولی بولو د مولا پناما تشپ شروانا دا گیلا دے چوک نکی زمانہ یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے زمنگ پا گریوان کے دا دیر و خلق لا سندی یو دے پکی دا مولا لاسم وی خیر دے دیر رخے گریوان گرزوم صرف دا اللہ دا پارا یو لاستے پکی دا مولا ہم وی دا مولا پنوم تشا پیشہ روانا دا کاروبار دے واللہ پیری کاروبار مولا توب کاروبار درس و تدریس کاروبار قرآن پڑھاول کاروبار رب نہ قربان شم نن ہزار لکھ کروڑ خرب سال مخ کے کلام قدیم کی فرمائی لیو ولا تشترو بی آیاتی سمنن قلیلا مخ کی نیوے لیو کسب و نگر زائے ورطا پتا واچی گر زائے نن کسب دے بس دیزے کی خبرے ہو کئے ہو چو دا جیب ڈکو دا جیب ڈکو دا ٹوپے ہو دا لونگے ہو دا پگڑے زندہ باد ہو مردہ باد دا منگ چرازو منگ نمخ کے یو مولاز منگ نو مخلی شیر اشاعت مقرر دوران خطیب بے مثال اے خلقا دا ٹول دا شرک خبری دا چه شیدی دیتا دا مخلوق صفت وائی الحمدللہ اول ٹکی کی دا دے رد دے چھ دا صفتونو لائق چوک دے مولا صاحب تا تروسا پورے الحمدللہ پا معنی باندے عملو نک کلوائی چھ شیخ الحدیث را روان دے شیخ المشایخ خطیب بے کران خطیب بے مثال اورو مقرر شغلہ بیان شیر اشاعت دمرا لکیم شویدہ شیر چتوائی صاحب لکے شیر چتوائی صاحب لکے چلو ربخو والا تا تروسا دا الحمدللہ معنی باندے عمل نہ دے کرے تب لا الہ الا اللہ خلق تسو خائے خلق پا دی طور باندے منگ تورن یو بس ہیچ گناہ نلرو نورا دا اللہ دیر گناہ گاریو دا مخلوق نا دقا زمن گناہ دا چی دا مخلوق صفتونا نمانو من خلق تداویو چی بوت دا کانو او دا لوٹونا دا زارونا دا سرونا او دا سپینونا جوڑتا بوت علکا بوت اگا دا بوتیو قسم دے دلتا یو بوت لگی دلے دے جی دا دا سرو زرو دے دا یو قسم جی دا بوت چے لگی دلے دے دا دا سپینو زرو دے دا بل قسم جی دا بوت چے لگی دلے دے دا دا پیتلو دے دا بل قسم جی دا بوت چے لگی دلے دے دا دا خاورو دے دا بل قسم جی دا بوت چے لگی دلے دے مرغلرو نا جوڑ دے دا بل قسم یرے جی دا بوت چے لگی دلے دے دا دا غوخی او دا پوست او دا ڈوکی نا جوڑ شوے دے دا بل قسم جی دا دغ بوت پٹکے دے دا بل قسم دا دغ اگدہ گیرہ دا بل قسم یرے جی دا اعلیٰ نصب والا دا دے بل قسم جی دا شیخ دے دا بل قسم جی دا مفتی منیر شاکر دے دا بل قسم اللہ فرمائی لا الہ الا اللہ اے خلقا یو چغبو لگوے چی وہی خالق وہی مالک وہی مشکل کشا سب کا وہی خالق وہی مالک وہی مشکل کشا سب کا وہی ایک غوث اعظم ہے یہی للکار دیتا جا اے خلقاد صفتنو لائق سوک دے اے خلقاد نمونو لائق سوک دے 99 نہ زیاد ہزاروں نہ زیاد
لکونو نزیات نمونه څوک لري که پیغمبر دے صرف یو نمائدہ محمد که آدم دے صرف یو نمائدہ آدم که عیسیٰ دے صرف یو نمائدہ عیسیٰ که منیر دے صرف یو نمائدہ منیر مگر یو اللہ دے چھ دہغ اللہ الرحمن الرحیم المالک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر دا ټول نمونه خلبد استړي شي لیکن نمونه ختمیږي ته چې مالا هزار نمونه کېږدي دا ما چا سره برابر ول غواړي خلق وی چې 99 نمونه د الله 99 نمونه د رسول الله قطعا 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 نمونه د چا ډیر دي د رسول الله شتا خو 99 نه الله سره برابر نه الله سره مقابله کې لیکل نه بس یو ځای کې الله سره لیکل لا اله الا الله محمد رسول الله بل ځای کې لیکل نه دا د رب طریقه ده دا د رب قانون دی بدا الاسلام غریبا وسيعود كما بدا نو بهرحال بت کانو لوټو بوټو نه جوړ بت یوازې بت نه دی یو قسم د بت دی بت هر هغه شی دی چې تا د حق نه واړی هلکه زما په خبره څوک پوهېږي لاس پورته کې شاه ولی الله رحمت الله علیه لیکي هر هغه شی چې هغه ستا دپاره د حق په لاره کې رکاوټ شي فهو الهک د ستا رب دی زه تاسو له د دې مثال درکم آسانې تر تنګ خو نه الله یو داسې ذات دی چې بلا شی کارونه موږ کول نه غواړو زموږ خواهش یې نه غواړي موږ یې د چا دپاره کوو زموږ زړه نه غواړي چې موږ د سهار نه تر بېګا پورې وږي چا دپاره لوږه تېرو خوښ هم نه ده موږ دا نه غواړو چې 5 وخته د خپل دوکان پټۍ کوټه ښځه بچي پرېږدو او جومات ته دې رامنډې وهو او په شنه یخنۍ کې دې اودس کوو او پوندې مو دې چولې وي لاسونه مو دې چاود وي مخ خو 100 بار چاود وي او موږ دې ولاړو منځونه دې کوو زړه مو غواړي زړه مو نه غواړي زړه مو دا نه غواړي چې موږ دې خپله پیسه ولګو بیت الله کې میدان دی کاڼي نه جوړه کوټه ده او موږ د هغې نه تاویږو راتاویږو چې زړه مو دې خولې ته راوخیږي ولې کوو د چا دپاره یې کوو ډېر کارونه مو زړه غواړي د چا دپاره یې نه کوو زړه مو غواړي چې یو 500 کورونه مو وی یو 500 ودونه مو وی کولی شو د چا د وجې یې نه کوو لږ ځه سوچ وکړئ زړه مو غواړي چې چېرته ښه ګاډی وی ښه موټر وی ښه بنګله وی دا سړی مو په دې ګریوان کې رانیولی او بار مې ته رایستی چې تخته ټپوسه ته وګوره او دا بنګله وګوره دا ما سره جوړیږي کولی شو د چا د وجې نو الله هغه ذات دی چې کم کارونه د زړه نه غواړي د هغه د وجې کوي یا د هغه خوشحالولو دپاره یا د هغه نه د یرې د وجې نه او کم کارونه دي چې زړه غواړي د هغه د یرې یا د هغه د رضا دپاره هغه کارونه نه کوي کم کارونه دي چې زړه غواړي د هغه د وجې نه کوي کم کارونه دي چې زړه نه غواړي د هغه د وجې کوي اوس لږ راښکته شه دې ځمکې ته چې په ځمکه کې یو کار د کولو وي ته د چا د وجې نه کوي یاره جی یاره استاذ مې بیا یاره جی دا خو شیخ دی دا بیا خفه کېږي نو هغه او دغ کې فرق پاتې شه دې ته شرک وایي څه شی وایي اگرچہ بت ہے اس قوم کے آستینوں میں مجھے ہے حکم اذان لا الہ بس زمانگ دغه گناه ده یاره جی
پلانه کار هو کنه جی دا خود دا کار دی حق خو به حق خو به معنی بل سړی پاس څه دی ووی ښه جي ما تاسو نه وی لیدلي صحیح ده جي بس څنګه تاسو وایه چا د وجې دې پرېښو چا د وجې دې پرېښو د ځمکې د چا د وجې دې پرېښو فهو الهک دا ستا رب دی دې ته شرک پرېښودل او کول مسلمان به دا د چا دپاره کوي چا سره دوستي د سره دې ولې هلکه دومره خوږه دوستي ده یاره جي دا خو زما د کلمې رور دی الله کلمه وایي توحید وایي مونځ کوي روژه ساتي دینداره مسلمان سړی دی او د الله حکم دی چې دې سره ملګرتیا وکړه بس ته مسلمان یاره جي دا خو زمونږ ته یې ډېره ځمکه راکړې ده پیسې راکوي خیراتونه راکوي په تا او په بریلي کې فرق څه شي ته چې چا سره دوستي کوې د چا دپاره چې دشمني کوې د چا دپاره او که ته د استاز دپاره دوستي او دشمني کوې مشرک یې که نه یې هلکه د تنظیم دپاره دوستي او دشمني کوې مشرک یې او که نه یې الله داسې یو ذات دی چې موږ له د توحید او د شرک په دې ځمکه کې هغه مثالونه ښودلي دي بله ورځ زموږ یو لوی ملګری چې ټوله زندګي په توحید کې تیره کړې توحید د سنت دپاره جیلونه په دې باجوړ کې هر قسم تکلیفونه مصیبتونه مشکلات د هغه په وجه باندې مسله یو ځای ته رسېدلې مشرانو په وخت کې منډې والي دلته چې نن زه تقریرونه کوم د هغوی منډې دي یا داسې نور خلک ډېر تقریرونه کوي دا ټول د هغوی منډې دي او یو منډې والا پکې هغه هم دی چې هغه د ټولو نه ډېره والې ده مسلمان دی کلمه یې ویلې ده هندو نه دی سک نه دی دین یې نه دی پرېښی بله ورځ یې په کور کې معمولی تکلیف پیښ شه یو ډېر ښکلی زوی وفات شه الله برنه حکم کوي زما بنده دی زما کلمه یې ویلې ده زما توحید یې منلی دی زما دپاره جیل تلی دی اوس هم ماله سجده لګئ ای د ځمکې خلقو تاسو ورسره پیژندګلي ده ستاسو په وجه هغه له تسلي میلاویږي ای زما بندګانو ورشئ هغه لا تعزیت لا هغه لا تسلي ورکئ حکم د چا دی ځمکې کې بل طرف نه کال راځي خبردار تعزیت لا ورنشئ خبردار جنازې لا ورنشئ خبردار تعلق ور سره ونه ساتئ الله وی ورشه بنده وی مورځه او ته د الله خبره لاندې کې د بنده خبره باندې کې شرک څه ته وایي دې ته شرک دا یاد و ساتا دغت توحید سمجھانے کے لیے ہم بہت کچھ کرتے ہیں اور کریں گے دق توحید دے توحید دیتے نوئی وحدہ وحدتن کاملتن احدن صمدن لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد لا ولد بلد جلد یوازې دې سره کار دا خو قولی توحید دی څه شی دی قولی توحید دی الله عملی توحید غواړي الله وایي چې میدان عرفات کې محمد مصطفی تمام ژوندیو بوتانو نه بغاوت وکړ ابو لهب پاسې د خبردار ابو طالب وایي دا څه کوي ابو سفیان وی دا څه وایي پیغمبر علیه صلات وسلام یو ځای کې وایي والله په یو لاس کې نمر په بل لاس کې سپوږمۍ راکې زما د داغ ذات باندې قسم وي چې زه څه ویم دا به ویم دې ته توحید وایي موږ ته دا ښودلی و موږ نن د ځمکې د خدایانو تابعدار شو څوک د لیډر تابعدار څوک د تنظیم تابعدار څوک د مشر تابعدار څوک د مور پلار د الله د قوانینو نه خلاف تابعدار څوک د افسرانو د الله قانون نه خلاف تابعدار څوک د پیرانو د الله قانون نه خلاف تابعدار څوک د چانا او څوک د چانا مومن ته الله وایي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله
وکونوا مع الصادقین. اے بنی آدم صرف یراد چانا وکا یری دلو قابل څوک دے. اے خلق را مدد شاکولو قابل څوک دے. لگ پزور وائے اولاد ورکولو والا څوک دے. د شرم او د حیا لائق څوک دے. د یری لائق څوک دے. د عبادت لائق څوک دے. د رضا کولو لائق څوک دے. اللہ جل جلالہ فرمائی چے خلقا مانا و یریگے وکونو مع الصادقین. پس مکہ کے دا اغ چا سر ملگری شے چاگا پا دے دعوی کی رشتی نیوی. تشپنم توحید نوائی عملاً موحد وی. اے خلقا با جوڑتا دا چندے دا پارا نرازو منگا چندے نغوارو کچرتم غوختی وی معافی دا رب نغوارو. یو ظلم دا غلطی کڑے دا دیرو دا خدای دشمنانو منگ پسی آغا نشر کڑے وا. آغام چا غلولی وچی دا تنظیم دا پارا یو غوارا سخت غلطی مو کڑے دا. ببانگے دو حلوائی گناہ مو کڑے دا. چندے نغوارو پیسے نغوارو خوراک نمو پرہیز دے. نمو دا عزت چی چمرا سڑے وگئی غمرا منگلا لارا کڑے دے دا دیر دے. صرف دا دے دا پارا گرزو چی دا توحید پا نامہ باندے نن سبا مسلمان پا شرک کے مبتلا دے. جانتا موحد وائی درسونا دا قرآن با کئی لو یا رز باندے با منزونا او دا سونا کئی دیر علا قسم تا جانتا با دیندار وائی خود ازمک دا خدایانو پروا کئی. اللہ وی لا یخافون لومت لائم. مومن حقا دے چی دا چا ملامتینا نیریگی. تا چی دا مخلوق دا ملامتینا بازی کرونا کوي و بازی کرونا نکوي. بازی دی کول غوڑیو نئے کئی حق ملگرتیا کولے او چاہتا تعزیت لورتل فرض دیتا نشے ورتللے. دا چا جنازہ کول فرض دیتے نشے کولے. اگرچہ بت ہے اس قوم کے آستینوں میں. اگرچہ بت ہے اس قوم کے آستینوں میں مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ. منگ دغا ویو که دغا خبره کی منگ سر چوک ملگرتیا کئی موسٹ ویلکم خوش آمدے. دی والا دنیا و آخرت خیست کی حست نغوارو. او کپ دی خبره کی منگ سر چوک ملگرتیا نکئی دا دخ پلا و زمنگ پلا. پام دی خبره منگ کافرم یو. پام دی خبره منگ مسلمانم یو. پام دی خبره ملامتم یو. امداز من گناہ دا. وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد. اے دا باجوڑ خلقو ستاسو دی دا اللہ پا ذات قسمی رب پا کلام مو دی قسمی چی دا خبر زمانگ حق دا کا باطل لاس پور او دا دی حق ملگرتیا کول فرض دی کنا. او تاسو با دا دی ملگرتیا کوئی کنا کوئی. منگ چانا نا ووٹ نا نوٹ نا تالا منگا کاغذ را لیگو چی منگ سرا پا دی تنظیم کی تنظیمونا منظیمونا اسلام کے نشتا. رسول اللہ نامائیوا غریب